عجیبه غوندې خیرات ته ستا د کلي دلته خلک ودانان په غوښو ولي. هر څوک مه بوله خیرات ته، هر څوک مه بوله خیرات ته، لږ سړی نا سړی ګوره. هر څوک مه بوله خیرات ته، لږ سړی نا سړی ګوره. آ خیرات قبول ګڼل سي پکښې څومره زیات وي خولي. عجیبه غوندې خیرات ته ستا د کلي کمې عمر لږ لیا ډېر دی، کمی عمر لر لیا ډیر دی، د پښتون خیرات مولید. کم عمر لر لیا ډیر دی، د پښتون خیرات مولید. په غریب باندې قسم څه، په غریب باندې قسم څه، کې وختونه وي شمارلي. عجیبه غوندې خیرات دی ستا د کلي. دا شینګی عاجي ته ورکړه، دغه څوړ پلال سنبال کړه. تجربه لرم ګپ نه دی، د څوړ قلب مې پزاندلی. عجیبه غوندې خیرات دی ستا د کلي. که پیسې لرې خیرات دی، که پیسې لرې خیرات دی، هم په نوم د باول خان یې. که پیسې لرې خیرات دی، هم په نوم د باول خان یې. که غریب یې خیرات نشته، که غریب یې خیرات نشته، هم د نوم دی د باولي. عجیبه غوندې خیرات دی ستا د کلي. اطلس ځکه حق حیران دی دې خیرات ورته چې ګوري، اطلس ځکه حق حیران دی دې خیرات ورته چې ګوري. ودان بیا بیا خلک بولي، ودان بیا بیا خلک بولي، کله غوښو پړسېدلي. عجیبه غوندې خیرات دی ستا د کلي. ځان له توبه زما د کلي زاهد، ځان له توبه زما د کلي زاهد، په ناروا کښې هم روا غواړي. یو مې غربت دی، بل د شار زرګران، یو مې غربت او بل د شار زرګران، لما پیزوان په نیمبها غواړي. زه دې بې موره کړم بې پلاره، تا دې خدای ووهي. زه دې بې موره کړم بې پلاره، تا دې خدای ووهي. اے د شرخوشو د کور پلاره، تا دې خدای ووهي. د پښتانه متل دی، کام پسې ناکام صاحبه، د پښتانه متل دی، کام پسې ناکام صاحبه، ته کام پرېږدې په نیمه لاره، تا دې خدای ووهي. د جینکو منګی یې مات کړه، خو تا هیڅ ونه ویل. د جینکو منګی یې مات کړه، خو تا هیڅ ونه ویل. د بر ګودر د سر چیناره، تا دې خدای ووهي. زما د کلي نه والله هدیرې سترې سولې، زما د کلي نه والله هدیرې سترې سولې، لا دې زړه سوړ نه دی باداره، تا دې خدای ووهي. ستا موجودګۍ کې هم څو واره لوټل سوی یمه، ستا موجودګۍ کې هم څو واره لوټل سوی یمه. زما د کلي چوکیداره، تا دې خدای ووهي. ستا موجودګۍ کې هم څو واره لوټل سوی یمه، زما د کلي چوکیداره، تا دې خدای ووهي. سکه ولاړه د جانان ریباره بیا د وویل، سکه ولاړه د جانان ریباره بیا د وویل. اوس یې ورځم ورځم لشاره، تا دې خدای ووهي. د یو کلچر یوه خمیر ځخه جوړ سوي خلک، د یو کلچر یوه خمیر ځخه جوړ سوي خلک، تا سره بیل کړه ازغن تاره، تا دې خدای ووهي. ستا د ظلم ستر خې خبرې دي، ستا د ظلم ستر خې خبرې دي، زما د امن څه خوږې خبرې دي. ستا د ظلم ستر خې خبرې دي، زما د امن څه خوږې خبرې دي. تیره شوه د ژمې شپه په یو خبر، تیره شوه د ژمې شپه په یو خبر، پاتې مې په زړه لا دوې خبرې دي. ورک شومه یتیم شومه بېدره شوم، ورک شومه یتیم شومه بېدره شوم، ستا راته لا دا اوږدې خبرې دي. لا خو دې په تمه کښېنولی یم، لا خو دې په تمه کښېنولی یم، ستا د ټګۍ سخت پستې خبرې دي. یم خلیصه زړه دې لوی بازار ساته، یم خلیصه زړه دې لوی بازار ساته، دلته په هر تن پسې خبرې دي. څوک په وفا مړه وي، ورته ژوند یوه لمحه ښکاري، او چاته د وفا نه د جفا تله درنه ښکاري. ما ته په خوبونو کې کوي د محبت کیسې، یار مې یادوي جوړ راته داسې اندازه ښکاري. او زړه کې مې دا ستا د محبت دریاب څپې وهي، زړه کې مې دا ستا د محبت دریاب څپې وهي. اوښکې تویول راته جانانه صدقه ښکاري. او
ماته د پښونه د جنت خوشبو هر وخت راځي، ماته کی د پښونه د جنت خوشبو هر وخت راځي، او خلک زکابله ماته خپل مور کا بخکاری جوانی، ماته د پښونه د جنت خوشبو هر وخت راځي، خلک زکابله ماته خپل مور کا بخکاری، او دلته بلبلانو له باغونو کډه بار کړي، دلته بلبلانو له باغونو کډه بار کړي، پاس په تور غرونو کې نشپون او نرم اخکاری، او اخیر شعر د سی پانډ یې د غمونو را پسر کړو چې جدا شوله، پانډ یې د غمونو را پسر کړو چې جدا شوله، ژوند راته ساکي بزاره ډیر پیکا پیکا ښکاری.